السلام علیکم، میں ہوں لالاجی کاکڑ اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹوڈے پاکستان۔ ناظرین، قومی ہیرو شاہد آفریدی کرونا کے خلاف جنگ میں بلوچستان کے علاقے ضلع پشین پہنچ گئے، جہاں مستحق افراد میں راشن تقسیم کی اور اپنے خیالات کا اظہار بھی کیا۔ بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ستړي ماشو خیر اوس ما په پښتو باندې به تاسو نه پوهیږئ نو په اردو کې به وګڼئ مؤخر ہے. نه پښتو صحیح ده. ما په پښتو में پوه شو. اچھا آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے آپ لوگ تھوڑا سا سائڈ ہو جائیں. میں ان لوگوں کے لیے آیا ہوں. آپ لوگ کیمرے سائڈ کر کے سائڈ ہو جائیں تاکہ لوگ مجھے نظر آئیں جن کے لیے میں آیا ہوں یہاں پہ. اٹولو نوال تاسو ډیر مینا محبت را کړی ده مولا، ډیر عزت هم را کړی ده مولا. تاسو سپورټ وجې نه مو کرکټ مشغول شوی یم اور تاسو ورته ډیر بعد هم یادې دي چې کله کله آوټ شوی یم زر، لیکن په هغه کې هم د تاسو مینا وه. تاسو ډیره ډیره شکریہ. ایمو فاؤنڈیشن تقریباً شپږ کاله کار کوي اور مو په سابق کې خلکو له سکولونه جوړاو، هسپتالونه جوړاو اور چې د اوبو مسلې دي هغه اوبو مسلو لا کارونه کوو. تاسو له ذکر راغلم چې زه پوهېږم چې ما باندې تاسو حق ده. تاسو ما د پاره ډیر عزت، ډیر مینا، ډیر قدر هر شی مولا راکړی دي. نو دا داسې ټایم د مشکل وخت دی چې زه بلوچستان لا راشم اور زه دا قسم خورم چې پورا پاکستان کې مې بلوچستان غوندې خپله صوبه ونه کتله. چې کم وخت زه کراچۍ نه بلوچستان لا راغلی یم مولا داسې لګي چې پته نه کم بهر دنیا کې ګرځېږم. دغې صوبې کې تاسو دغې صوبې کې دنیا هر قسم نعمت ده، هر قسم خوبصورتی تاسو په صوبې کې دو. تاسو چې څنګه خپله ښکلي یو هسې تاسو دا پورا صوبه ښکلې دو ماشاءالله سره. ما